تفسیر سورہ قمر بزبانی قاضی فضل اللہ جان ایڈوکیٹ دامت برکات. سورہ قمر محدثین واقع نقل کړی ده چې سوال لسمه شپه د میاشتې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نه کافرانو مطالبه وکړه چې کدا سپوږمۍ دې دوه ځای کړه ایوب بل جدا جدا شو او بیا یو ځای شنو پیغمبر باندې ومنو. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته ګوته مبارکه باندې داسې اشاره وکړه نو دا نیمه شو، نیمه یو خوا لاړه نیمه بل خوا بیا یو ځای شو. اوس دا معجزه و او دا د سپوږمۍ چاودل دا د قیامت یو نشانی هم ده. بیا ورپسې ذکر د سابقه امتونو دی چې دا سابقه امتونو ډیر طاقت والا خلکو ما غي هلاک کړل نو تاسو سره خدای طرف نه سمافینامه موجود ده. او په آخر کې بیا بیان د جهنم او د جنت دواړو دی. اقتربت الساعه نزدې شوه د قیامت. ساعه لغوي معنی ده غنټه څه شي یعنی هغه غنټه را نږدې شوه ده ساعت وګورئ چې هغه ساعت را نږدې شوه غنټه هغه را نږدې شوه ده کومه غنټه چې دنیا پروانه اقتربت الساعه هغه غنټه را نږدې شوه ده وانشق القمر او چودل د سپوږمۍ و يروا آیه اکدا کافرانو ویني معجزه یغرزون دیت مخداو کی عبرت ناخلی وَيَقُولُ أَدْوِي سِحْرٌ مُسْتَمِرٌ دا جادو دے مستمر پوخ جادو دے. مستمر معنی جاری جادو دے یعنی پوخ جادو دے. وَكَذَّبُوا دے تکذیب کردے وَاتَّبَعُوا آوَاهُمْ اتابدارے کرد خواہشات اخبرو وَكُلُّ أَمْرٍ مُسْتَقِرٌ او ہر معاملہ مستقر دا قرار نے ان کے دپ وقفل کے وَلَقَدْ جَاءَهُمْ مِنَ الْأَنْبَاءِ اتاکی سر راغلے دیتا من الْأَنْبَاءِ دا خبرونا ما دمرشے فیہ مزدجر چپاغے کے کامل نصیحت دے حکمت بالغتن دا داس دانشمند دا بالغتن چه رسول کی دا کمال تا فما تغن النذر نو اللہ تعالیٰ فرمائی چې کوم خلکو د خواہشات اتباع وکړو نو هغوی ته پیغمبران څه فائدہ نشي ورکولی. پیغمبرانو ته څه فائدہ ځکه د پیغمبر خبر اوري نه. فما تغنی النذر پس فائدہ نشی ورکوی دا سے خلقو تا پیغمبران فتولغنو تا مخوار وددوینا یوم یدعو الداغی پاغو رزبانی چی بلن بکیو بلن کے الاشئن یو شیطان نکرن چی اغبنا پسندیدہ شیوینو نا پسندیدہ شی دا مجرم دا پاردارے چی عدالت کے کل پیشی کی گی محکمے تے کل پیشی کی گی مجرم دانو والی زما پیشی دیوشی ذکرات نتیجہ معلوم ہے نو یوم یدعو الداعی چې اسرافیل کلش پیلای وي نو پاغه به پیشی کیږي د دې وجه الله تعالی ورته د مجرم د پاره ناپسندیده شی وي. خوشغل ابصار ذلیل شی بیستر گردوی یخرجون راوزبا من الاجداس د قبرون کانهم جراد منتشر لکدوی ملخان دی خوارشی موتعین الداعی موتعین دیبت تلوار کو ان کے عجلت کو ان کی بیلت داغی بل ان کی طرف تا یقول الکافرون ویب کافرانا ذا یوم الخسر دار وزد دیر سختا کذبت قبلهم قوم نوح تکذیب کرو مکر دوین قوم نوح فکذبو عبدنا اغی تکذیب کرو دا بندزمونگا وقالو دوی مجنون لیونے دے وزد جر ادے ارٹل شو دا رٹل وی ورطا سڑے چلی چاہ خبر نمانی ورشا دیتا مونگ رٹل وائی تاثر سوئی رٹل فدغا ربو دا آوازو کا پروردگار پلتا انی مغلوب چیو اللہ زکم زور شوی ما فانتصر نتزما انتقام والا ففتحنا ابواب السمائی پس مونگا کلاو کے دروازے السمائی دوریزے بمائن پوبو منحمر جاری سرا وفجرنا الارض غیونا اروانکر مونگزمکا غیونا چشمی فالتق الماؤ پس ملاو شعبد اسمان ازمکی علا امر بنا پا حکم بان قد قدر چداغی فیصل شعوا وحملناو اسوک مونو علیہ السلام غلا ذات الواحل پاکشتائی بان ذات الواحل چد تختو جوڑوا و دسر ادمی خون جوڑوا دسر سے دوئی میخ
تجری بآیوننا دا چلیدا بآیوننا پنگرانی زمون کے جزاء لمن کان کفر دا بدلو دا آچال پارا کان کفر چی داغن انکار شو ولقد ترکناها اتاکی سرمون پر خودلی دا کس آیتا عبرت فحل من مدکر آیاشتر سوک نصیحت غستن کے فکیف کان غذاب اسرنگی و غذاب زما ونزول او یرول زما ولقد یسرنا القرآن اتاکی سرا آسان کرے مونگا قرآن لذکر دزدکر دپارا فحل من مدکر آیاشتر سوک نصیحت غستن کے کذبت عادن تکذیب کرے غادیانو فکیف کان غذابی نسرنگی و غذاب زما ونزوری او یرول زما انا ارسلنا غلیہم تاکی سر مونگ لے گلو دویبان یا چلول مو دویبان ریحن بعد سور سرن دیر تیز فی یوم نخسن پاغ منخوص رزو کی مستمرن چی دا نخوصت دا پا دویبان جاریو دا یو افتی دا پارا بلزا اللہ تعالیٰ فرمائی سبع لیال و ثمانیت ایام وشپی او اتو رز مسلسل پی بانے دا تیز ٹورنیڈو چلی دا تنزع الناس خلق راو چطول دخپو طرفنا کانہم اعجاز نخل ملقعر دوی داسیو لکتنی د خرماو ملقعن چه د جڑن رائستی شوی نو دا دیر دم دنگو بس دا ٹورنیڈو چلے دا انسان پیدا سو جد کو لکا خرماو ونا چه د جڑن راو باسیو اپوٹیو گردے فکیف کان غذابی ونذر پس سرنگی عذاب زما ایرول زما ولقد یسرنا القرآن اتاکی سراسا کرمو قرآن لذکر دزدکر دپارا فحل من مدکر آیاشت دسوک مدکرین نصیت غزبن کے کذبت سمودو بالنذر تکذب کرو سمودیانو بالنذر د پیغمبرانو فقالون دوی ابشرم ملنا واحدا آیا انسان ازمونگا زمونگ قبیلینا واحدا ابیا دیوم یوازی نتبعوه آیامو دد اتباعو کو کدا کار مونگو که انا ازلمون پدا وقت کے لفیظ ولال گمراہی کے بیو وسغر اپلی ونتو کے بیو اولقی الذکر علی آیا اچول شو آیا ورکلی شوی دیتا ذکر یعنی وحی من بیننا امونگ موجود بل وکذاب الاشر بلکہ دا دے دروجن دے فخریل دے اشر مانا فخریلہ سیعلمون غدن دوی بپویشی سبالا من الکذاب الاشر چی سوک دروجن فخریلا انا مرسل الناقتے تاکی سرمونگا لیگون کیو اشا فتنة اللہم آزمائش دوی دپارا فرتقبهم انتظار کوا دویتا وستبر اصبر کوا ونبیهم خبر ورکوا دویلا ان الماء قسمت بینهم چیو بتقسیم دی مزد دوی کے کل شربن او ہر نمبر دو بو مختصر دا حاضر کرے شوی دے یعنی یورت بو بتاسوس کا یورت بو دا اوشس کی نو دای تنگ شو دوشی پرز بانے تن دے واغستل نو دای تنگ شو نوی دا او خمڑو فنادو صاحبا آوازو کامل گرخ بلتا قدار ابن صالف دا غنامو سنامو قدار ابن صالف فتغاتانو غراواغ استطورا فحقرا پخفوبانی والا داوشا فکیف کان غذابی سرنگیو عذاب زما ونظری یرول زما انا ارسلنا غلیم صیحتا واحدتا تاکی سرمون لے گریو دوی بانی یو چغا فکانو پسدوی کاشیم المختزر فشان دا غریزر زواخو المختزری نو مختزر آغازای تاوی چکم دا خلق دا شپی دا لیمبو دا گڑانو دا سر یود رہی نا اخپو کی ارس میں درہ میں دش وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ تاکی سر آسان کرے مو قرآن لذکر دذکر دے پارا فَحَلْ مِن مُدَّكِرْ آیاشتر سوک نصیحت غستن کے کذبت قوم لوت تکذیب کرے قوم لوت بالنظر دے پیغمبران انا ارسلنا تاکی سر مونگ لے گلے غلیم دوی بانے حاسبا کانی اللہ آل لوت مگر آل لوت باننا نجینا مونگ نجات ورکڑے دوی لابسار پا وقت پیش نمی کے نعمتا من عندنا دا مہربانی و زمون جانبنا کذالکا دارنگی نجزی بدنور کو مونگا من آچا تشکا چ شکر کئی ولقد انذرهم بطشتنا
اتا کی سر یرولو دوی لوط علیہ السلام بدشتنا د مواخذه زمونا فتمارو ندیدو لوط علیہ السلام سرا ریزنگ شروع کو بالنظر دی ریزنگ شروع کو بالنظر د پیغمبر د انذار سرا ولقد راودو ادی مطالبه کړ لوط علیہ السلام نه غنځه د ملمنو د فرشتي لوط علیہ السلام تراغلی وی د خستن او جوانانو شکل کې دا خبيسان دا سان فرانسیسکو والا عملو پکې لوط علیہ السلام نے دا ڈیمانڈ کو فتوا مسنا آیونهم نو مونږه مخوک لسترګې ردوي دسترګې داسې تختشوي لکه ست چې یو تخته ای سورې پکې دي دسترګې پټې شي فذوقوا عذابي ونذر پس اسکی عذاب زما ونذر ایر ول زما ولقد صبحهم اتاکی سر راغ دوی عذاب زمونږه بکرتن په وخت د سبا کې عذاب یو عذاب مستقر فوق عذاب فذوقوا عذابي ونذر اسکی عذاب زما انذار زما ولقد يسرنا القران اتاکی سر مونږه احسان کړی قران لذکر د ذکر د پاره فعل من مدکر آیا اشتر سوک نصیحت وستون کے وَلَقَدْ جَاءَ آلَ فِرْعَوْنَ اتاکی سر راغلے والے فرعون تا النذر پیغمبران کذبوا بآیاتنا خودی تکذیب کرو د معجزات زمونږ کلیہ د ټولو فاخذناهم نما اونیول دوی اخذ عزیز پشان د نیولو دا غالب ذات مقتدر القدرت لرونکي اکفارکم خیر من اولئکم صلی الله تعالی د دې امتون ذکر وې دا سوره مضبوط خلق الله تعالی ما غټول تباکل نو دا ستاسو د زمانه کافرانو د هغه زمانه کافرانو څخه خلق دي اکفارکم آیا کافران ستاسو خیر من اولائکم آیا بہتر دا کافرانونا ام لکم براعتن اکنال تاز پارا امیونٹی دا فی الزبور پا کتاب کے لے کلے کتاب تب زیس نوام صدیق لیدر سر ام یقولون اکندوی داوائی چه نحن جمیع من یو جماعت یو منتصر انتقام اغستیش سیحزم الجمع شکست بور کریشی دغا جماعت لاوی ولون الدبرا ادوی با اگرزی الدبرا شاخ پلا بل الساغت موعدون بلکہ قیامت موعدون دا وقت عذاب دوی دے والساعتو قیامت ادھا وامرو دا دیر حیبت والا دے وامرو اڈیر ترخ دے ان المجرمین تاکی سر مجرمان فیض والالے وسعور پا گمراہی کی دے یا پلیونتو کی دے یا پا اور کی دیو میصبون فی النار پا غورت دوی برا کشکولشی فی النار پا اور کی علاو جو ان پا مخونو باندے دا سی نسکور بغرزولی شوی اراخ کلے بشی ذوقوا ورتبویش اسکی مس سقر دا ٹچکی دل دا عذاب انا کل شیئن تاکی سر منگاریو شی خلقناو پیدا کریں ہوئے دا بے قدر پیون دا زبانے وما امرنا ندے حکم زمونگا الا واحدت مگر یو کلمہ دا کلمح بالبصر پشاند رب دسترگی ولقد آلکنا اشیاکم اتاکی سر منگا لاکر امثال ستاسو فحل من مدکر آیا تر سوک نصیحت وستن کے وکل شین ہر عمل فعلو چدوی کرے فی الزبور دا پا کتابوں کی لکر دے وکل صغیر ہر ولک شے وکبیر ادو شے مستتر دا لکر شے دے ان المتقین تاکی سر متقیان فی جنات الباغن کے دے ونہر اپنارن کے دے فی مقعد صدق پاغذائے دناست خیست کے دے عند ملیک مقتدر پنیز دا بادشاہ چا قدرت لرن کے دے نو خلاصر سورہ قمر شکر دا معجزے چی دا نشانی دا قیامت دا بیا بیان دا حلاک دا سابقہ امتنو بیا دا ذکر چستاز دا زمانے کافران دا غوی نا خلق دے اکنہ دی سر سمافی نامہ دا اکنہ دوی انتقام بانے قادر بھی اللہ تعالیٰ نے بدلا غستے شی بیا ذکر دا دوزخ او پا آخر کی بیان دا جنت چی اہل جنت با اللہ تعالیٰ سر نزدی ناستی پڑے خیستہ مقام کی ابتدار پار دا غیر الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسول محمد وآلہ وصحبہ اجمعین اللہم ربنا احسن عاقبتنا فی الامور کلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة ربنا احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره اللهم ربنا ارحمنا بالقران العظيم اللهم ربنا ارحمنا بالقران العظيم اللهم ربنا اهلك اعداءنا ربنا اهلك اعداءنا ربنا اهلك اعداءنا واهلك اعداء المسلمين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وسلم